د خوست ښار ترڅنګ مڼۍ سیمه چې ښار ته نږدې موقعیت لري، خو دغه سیمه بیا د بارانونو پر وخت یې سړکونه د ویالو په څیر بڼه غوره کوي. د دغه سیمې اوسیدونکي د بارانونو پر مهال له زیاتو ستونزو سره مخ وي. د خلکو په خبره دوی بار له مسؤلو چارواکو غوښتنه کړې چې دغه ستونزه ورحل کړي، خو تر اوسه مسؤلو چارواکو د دوی پر غوښتنو غوږ نه دی ګراولی. زیات وخت کېږي چې دغه اوبه سره ډېر موږ سخت مشکلات سره مخامخ یو. د دې باره کې بار موږ عرضې هم کړي دي، ښاروالۍ صاحب سره مو لیدلي دي، والي صاحب سره هم بار مو لیدلي دي. مخکې خو ښه وه چې دغه ځینې به تېرېده، اوس خو هر څه دیوالونه والي دي، یو رقم د سړک نه خوړه جوړه شوې ده. نو د ښار په داخل کې یا د ښار په خوله کې دا سړک داسې خام خو یورې پوت شوی ده چې بیخي یو رقم د سرنوشته پوت شوی ده چې دغه د اوبه پوست بهیږي. دا خوړې زموږ لپاره ډېر تکلیفونه جوړ کړي دي. حکومت لپاره موږ ډېر مشرونه هم راغلي دي، خو بیا هم حکومت په دې باندې هغه ور نه ده کړی. دغه پوست خوړې نه موږ ډېر په تکلیف یو. ډېره خوړه چې کله چې بارون وشي نو ډېر دی نه موږ په تکلیف یو. نو موټر دا سم کتلای شي ځکه چې موټر ته هم تکلیف رسوي، موږ ته هم تکلیف ده چې بدې لاره نه څو ورڅو نو ډېر تکلیف رسوي. نشو کړای چې موږ خپل کوري ته لوړ شو. نن د خلک توان نه لري چې دوی د سړک نه د اوبه باج کړي. دلته پوست باند دی، دا باند دولې د خوار طرف ته خلاص شوی دی. که حکومت هڅه وکړي دا باند به دوی دلې وړوي، د ټول مسلمانو د تکلیف نه خلاص شي. نن دا مسلمان داسې ته رسېدلي چې بس هر یو خپله دروازه جګوي، په خپله دروازه کې شګه راوړي، سمټ استعمالوي، خپله دروازه خپل کور نه اوبه منع کوي. نه دوی توان نشته دوی دغه اوبه منع کړي. مخکې هم خوست کې موسمي بارانونو خلکو ته په میلیونونه افغانۍ زیان اړولی. د مڼۍ کلي سړک چې له دې وړاندې هم باراني اوبو تخریب کړی، اوس یې لا ستونزمنه کړه. عام خلک وایي چې په حکومت کې د مسؤلو ادارو د بېغورۍ له کابله د سړک ترڅنګ د دوی د کښت ځمکې هم ویجاړې کړي دي. موږ خو د اوبه نه تقریبا د 20 کاله کېږي چې د اوبه نه موږ متضرر یو، او موږ منځه کې خو اوس بیخي لوس ورکړی، هغې فصلونه خو بیخي لوس مینځلی دی. موږ بار دغه نه شکایتونه کړي دي، والي ته مختلفو وکلاو ته موږ ورغلي یو، ښاروالۍ ته، حتی د ښار کور جوړولو ریاست ته مختلفو مراجعو ته موږ عریضه کړې ده، خو هېڅ موږ خبر ته رسیدګي نه ده شوي. اوبه مکمله موږ په کورونو سپاره ده. داسې کې غنم چې ورسېږي موږ یې څټي کړو، وایي به اوبه نه راشي مکمل کور ته نه ویسي. مقصد دې هغه نه وي داسې کې موږ ته دا ضرر نه ده چې دلته موږ ته ضرر ده. داسې کې اوس کې خوړه یې جوړه کړله، که دا خوړه چې جوړه کړله دا اوبه چې په ویر شي دا دیوالونه بیا چپا کړي، بیا ښاروالۍ اوس راشي دیوالونه وایي خو ته بریدي مکمل بریدي کار یې وکړه. د خلکو د غوښتنو په ځواب کې د خوست ښاروالۍ چارواکي وایي چې دغه سړک به د نړیوال بانک په مالي ملاتړ جوړ کړي. اوس هم د دغه منطقې اهالي خلکو ته هم پیشنهاد ده چې که چېرته د نورم او ستندرد سره مطابق سړک وړي، موږ کړلی شو چې د سروې او ډیزاین وکړو او د بانک جهاني پروژو کې شامله کړو چې انشاءالله دا به نتیجه هم ورکړي او کور به هم پوه شي. نو دا دی سهولت به هم غشوي، دی ته به سهولت هم غشوي او بل به خوسته کور هم شوي. د خوست سیمه د پسرلي پر راتګ د تیزو بادونو او بارانونو شاهده وي چې هر کال د همدې موسم تیز بارانونه او د سیلابونو راتګ د خلکو د استوګنې کورونه ورانوي او هم یې په نورو سیمو کې حاصلخیزې ځمکې ویجاړې کړي دي. نیوکې دا دی چې ښاروالۍ په ښار او ښار ته په نږدې سیمو کې هم د سړکونو په ترمیم او بیا رغونه کې پاتې راغلې ده.